أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتہائی قدرمن دے پختون خاورے درانم مشران دے وطن دے سیاسی گندنو دیر درانا لیڈرشپ د وطن قبائلی ملکان او مشران د دی وطن ډیر درانه علما کرام د دی وطن ډیر عزتمن او قدرمن د سماجی تنظیمونو مشران چې دوی د وطن خدمت کوي د مختلفو جرګو د مختلفو سیمو مشران او تقریبا په پنډال کې ناست یو هم داسې سړی نشته دی یو هم داسې وګړی نشته سره زموږ د وطن د ډیرو درنو خویندو چې هغه په خپل حیثیت کې یو لوړتیا نه لري هر دلته په دې پنډال کې یوازې هغه خلق ناست دي چې هغه د یو تنظیم د یو پارټۍ د یو علاقې د یو جرګې یا د یو پیشې مشرتابه دي نن په دې پنډال کې ډېر معتبر خلق او هغه خلق ناست دي هغه خلق نن ناست دي چې په یقین ومنئ چې دا فیصله وکړي د دغې وطن ټول حالات بدلولی شي نن هغه نمائندگی ناستا دا نن د پښتون وطن هغه نمائندگی ناستا دا چې د دوی د فیصلې سره به د دغې وطن حالات بدلیږي زه ټولو ته هرکلی وایم زما د وطن دا ناست چې څومره خلق دی که دا د پارټۍ د سیاسي ګوندونو مشران دي که دا علما دي که دا قبایلي مشران دي ملکان دي که دا د سماجي تنظیمونو او د جرګو مشران دي که د مختلفو پیشو مشران دي که د مختلفو سیمو مشران دي زه دا ټولې جرګه ټول ممبر چې کوم دي دا د ځان مشران شمارم تاسو زما مشران یئ تاسو زما عزتمن یئ تاسو زما قدرمن یئ زه ستاسو د پښو خاورې یم زه ستاسو د خپو خاورې یم زه چې فر سپړې مه وایئ زه صرف خپله خبره پوره کومه چې هر څنګه هم دا ملت تای ای د وطن مشره تا سل پهغورونه وړي دي منم تا سل کیسې وړي دي تا د دښمن ګزارونه هم وړي دي تا د خپلو ګیلې هم وړي دي ته ډېر سوی ژوند کړی دی زه پوهېږم په تا به د خپلو پردو ډېر الزامونه وي خو الزامونه په سینه تېرول هم آسان نه دي د خپل ملت باندې د بیا هم نن په دا پنډال کې د دغې ملت د ښېګڼې دپاره راټول شوی نو زه تاسو ټولو ته په دواړو لاسو سلام کومه نماینده خلک یې خدای مو راته آباد لره محترمو زه یقینا ډېر اوږد خبرې نه کومه د قرآن شریف د یو آیات په مفهوم باندې خپل تقریر شروع کومه لوی رب لوی څښتن چې دنیا جهان د هر څه مالک دی قادر دی رازق دی او د هر څه خالق دی دا هغه یو عظیمه خبره چې زموږ په خلو هم وځي ځانونه راته دومره وړوکي وخت کاری چې بیانولی نشوم الله پاک فرمیي چې زه د هغې کام زه د هغې کام حالات نه بدلوم کوم کام چې خپل حالات خپل نه بدلول غواړي یقینا چې نن پښتون راټول شوی دی دا کام خپل حالات بدلول غواړي نو د خدای بد فیصله بیا موجوده ده په خپل رب خو یقین لرئ د لوی رب فیصله دا ده چې کوم کام خپل حالات خپل نه بدلول غواړي
زیالات نه بدلام دا مفهوم دی علما به ورست خبره کی هغه به لام په تفصیل خبره کولای شي. زما محترم مشرانو انتظاماتو که کمی شته دی خو د حالاتو نه تاسو خبر یی. په بوجه بوجه معلومات ډیټا مونږ فارم را ټول کړي ویو د ده هم جاسوس ګرځي په دې خاوره چې په کومو ټینټونو کې پراته وه په هغه یې اول انسوګیز شروع کړ چې د خلکو سترګې کار پرې اخ او بیا یې د هغو غریبانو د هغو شهیدانو چې وینې په دې وطن توی وې د هغو ورکو خلکو چې د مندې اوښکو یې په سیلاب سیلاب پسې توی شوې او د دیګې وطن دلته ټول د شهیدانو خپل خپلوانه هغه ته یې اور ورکړه په هغه ورځ معلومات یې وسپدل په باجوړ کې زمونږ هغه ټیم چې هغه ډاکومنټري جوړوله په یوه یوه واقعه هغه یې ونیول موبایلونه یې ځینې یوړل په دې وطن کې دا پنډال چې مونږ او تاسو یو ځای کېناستلو پکې زما د وطن زما د وطن عزتمن علما کرام راتلل زما دا سپینګیري قبایلي علاقایي ملکان خانان مشران راتلل زما د هرې پیسې مشران راتلل او د هر سیاسي ګوندونو مشرانو وعده کړې وه چې درځو د هغې پنډال هېڅ یې نه پرېښودل او بیا په آخر کې د څلورو ځوانانو په شهادت په تامېدو پس دلته دا خاوره دا پنډال سره را جوړ شو په انتظاماتو کې ډېر کمای دی تاسو د کورسې نه تاسو د تاجونو لایق یئ خو په دې خړه خاوره باندې د وطن په خاطر ناست یئ تاسو ته سلام محترمو په زرګونو کاله د ایشیا په زړه کې یو کام آباد دی چې په الفاظو کې پښتون یادیږي په لهجې کې پښتون او پښتین نام یاد دی او په کل کې افغان لفظ ورته استعمال دی. محترمو دا کام د زرګونو کالونو نه په دې خاوره باندې آباد دی د خپل دین د خپل ثقافت او د روایاتو مطابق ژوند تیروي او بیا په نږدې 200 کالونو کې د یو جنگ سره مخ دی. زه په تاریخ تبصره نه کوم ولې چې د تاریخ تبصره د هر چا خپله ده څوک ورته په یو نظر څوک ورته په بل نظر ګوري خو په 1318 کې نن نه 200 کاله 206 کاله مخکې د رنجیت سنگ په نامه باندې خالصایي فوجونو د پښتنو په سلطنت په افغان وطن باندې برید وکړ چې پېښور او دا سیمه یې د جبر لاندې کړلې. په 1315 کې دای په زور د دې خاورې نه وباسل شو. په 1318 کې فرنګی راننوت. په 1324 پر یو جنگ وشو. 1318 تر یو اتاویا او یو اتیا پر دوم جنگ وشو. په 1393 کې پښتانه افغانان په منځ کې سره بیل کړل. دیخوا پښتانه چې یو سیمه یې د فاټا یو سیمه یې د این ډبلیو ایف پی او یو سیمه یې لویه د جنوبي پښتونخوا وال د بلوچستان په نامه یاده شوه. د دوی پهچان د دوی چې پېژندګلي وه هغه یې ور ورکه کړله. الله پاک په قرآن شریف چې فرمایي چې ما انسانان قبیلې قبیلې پیدا کړل د څه دپاره د پېژندګلو دپاره. دوی پېژندګلي ختموله خو هېڅکله دا نشي کولی ځکه هم چې د دنیا فلسفران د دنیا پوهان د دنیا ساینسدانانو هر څه ایجاد کړي دي خو خدای چې کوم تخلیق کوي تر اوسه پر انسان لا نه دی کړی. قانونه او جب خدای پیدا کړي دي نه یو ساینسدان پیدا کولی شي نه یو فلسفر جوړولی شي نه د دای د لیډر کار دی نه د سیاست کار دی دا د خدای تخلیق دی یقینا دا ورکیږي نه. زه ګیله نه کوم د بل چا نه خو مثال درکوم کشمیرای یو کام دی مظلوم دی خو که په هندوستان کې آباد دی او که دلته آباد دی نام یې بیا هم کشمیر دی. بلوچ که په ایران کې آباد دی که په پاکستان کې آباد دی نام یې بیا هم بلوچ دی. پنجاب که په هندوستان کې آباد دی که په پاکستان کې آباد دی نام یې بیا هم پنجاب دی. دا یوازې پښتانه وو چې دوی د خپل نام نه
دوی د خپل افغانیت او پښتونولۍ نه بې برخې کړل او هغه یې د دې ورته وګرځوله. دا جنگ چې په اتلس او اتلس کې دا جنگ چې په اتلس او اتلس کې شروع شوی و د هغې ځای تفصیلات زه نه بیانومه. زه راځم یوازې اوسني حالاتو ته چې هغه زه درته بیان کمه. محترمو، دا جنگ بیا په 1948 کې چې تقسیم وشو، په 93 کې دای د هند برخه جوړ شو، بیا د پاکستان برخه جوړ شو، په 1970 کې بیا دا وطن بیا د جنگونو د دنیا دا لویو قوتونو مرکز جوړ شو د جنگونو د پاره. او دې خاوره ته زورور راغلل، زمونږ خاوره نیوله. ای زما سپینګیریو، ای زما علما کرامو، ای زما د وطن ملکانو خانانو، ای زما د سیاسي ګوندونو لیډرانو او زما خوندیو، یوه خبره واضح خومه: ترهاګر هغه وي چې د بل په کور ورننوځي، ترهاګر هغه وي چې د بل مال ولوټي، ترهاګر هغه وي چې د بل انسانان ووژني. دنیا دا ثابته کی پښتون افغان د چا په کور ورننوتی و؟ دنیا قوتونه راتلل زمونږ په کورونو راوتل. مونږ د چا وسایل نه دي لوټلي، د دنیا جهان ته کتونه راغلل زما وسایل یې لوټل. مونږ د چا هم سړي باسیت کام نه دي وژلي، مونږ یو کام ته دننه نه یو وردخل شوي. مونږ نه په امریکا بمبارونه کړي دي، نه مو په چین بمبارونه کړي دي، نه مو په روس بمبارونه کړي دي، نه مو د دې بل په واکدار بمبارونه کړي دي. دوی راغلي دي زمونږ په خاوره یې بمبارونه کړي دي. بیا په 2001 کې په افغان وطن کې جنگ شو. ډیره مهمه خبره درته کوم، په افغان وطن جنگ په یو بنیاد امریکې شروع کا. امریکا ویل چې اسامه بن لادن په ما باندې حمله کړې ده، زه چې کوم ملک اسامه بن لادن ناست وي زه به هغه ملک ورانوم. دوی راغلل افغانستان یې، په افغانستان یې کارپیټ بامونه دا غورځول شروع کړل. خو یو خبره نن زه د دغې جرګې و مخ ته ناست یم، د امریکې د یونایټډ نیشن نه تپوس کوه چې که په یو سړي پورې پورا ملک ورانول جایز و، نو دا سړی خو په بټاباد کې وختلو. تا بیا زه دا نه وایم چې دا ځای دې ولې نه کتبا، خو په هغه ورځ دا جواز ولې ورک و؟ خو یو څپړې مه وایه، دا معلوماتي کړه سره. او یو خبره کوم، که یو سړي دپاره یو وړوکی اپریشن ضرورت و، نو تا خو په د 2001 اول اخبار نیویارک ټایمز کې اول خبره دا راغله چې اسامه په توره بوره کې دی. نو تا یو وړوکی اپریشن لکه دلته چې کولو هغه بیا د هغه ځای دپاره ولې نه و جایز؟ لهذا دا اسامه بن لادن خبره نه وه، دا په دې خاوره باندې د چین امریکې او د دنیا د قوتونو په خپل منځ کې د جنگ منصوبې وې چې هغې دپاره یې په دې وطن کې خپلې منصوبې جوړولې. د 2001 هغه جنگ په 2003 نه پاس اول قبایلي عضلاته د واڼه په خاوره باندې دلته شروع شوی دی. محترمو، څوک د ګیلا نه کوي، نن مونږ معلومات سره شریکوو. دا چې اول شروع کېده نو کمانډر نیک محمد چې کوم و دغه مشري کوله، دا د وسلوال تنظیمونو مشر و او د پاکستان فوج د ده پر خلاف باندې د یو اپریشن اعلان وکړ. زه دلته سپینګیري ناستی او هغه خلق ناستی چې په دې خاوره په خپلو سترګو کې لیدلی وي. کمانډر نیک محمد په 1995 نه پاس په 1990 کې د دیګې ځای نه افغانستان ته د جهاد دپاره تللو. هغه ټریننګ چا ورکړی و چې په 90 کې د 90 په دهایی کې ورکولو؟ د چا په ملګرتیا دوی د دیګې ځای نه تلل؟ هغه ښکاره خبره ده، د دیګې ملک ادارې د دنیا د قوتونو په امدادونو باندې دا کار کولو. نو آیا دا چې د کوم سړي خلاف تا اپریشن شروع کولو زما د دې سپینګیرو ته دې ټریننګ ورکړی و؟ دوی پیسې ورکړی وې؟ نه، زما د وطن یوه جرګه نه وه ورته شوې، زما د وطن یو چا نه وي ورته ویلي. دا ستا د پالیسیو نتیجه وه، دا زمونږ د کام د پالیسیو نتیجه نه وه. خبره ورانېدله، خبره غرکېدله او تر دې ځای پورې راغله چې نن د پښتون وطن یو کوڅه داسې نشته دی چې هغه په ویر ځپل یې نه وي او هغه جړېدل یې نه وي. زه دلته ستاسو ته په کل کې یو ځل خبره کوم، بیا به د یو ډاکومنټري په صورت کې یو د هغې مثال در کول کیږي. محترمو، مونږ چې کوم معلومات را ټول کړل، شپږ او یا زره
پنځه زره شپږ اویا زره پنځه سوه څلور اتیا چیاتر هزار پنځه سو چوراسي پښتانه دا په ګولیو په بمونو په دماکو کې په داسې جنګ کې دلته دوی ووژل چې هغه زموږ جنګ نه وو. او په دې کې باسیت ضلع موږ معلومات ټول نه دي پوره کړي ځکه چې په لاره کې موږ ته رکاوټونه وو ډېرو ضلعو ته علاقو ته نه یې تللي. افسوس خبره دا په ټولو نه زیات مرګونه نه زره پنځه سوه دوه ویشت دا د دغې خاورې شوي دي چې په کوم کې ته ناست یې. باسیت ضلع تر ټولو غټ قیمت خیبر چې نه زره پنځه سوه دوه ویشت شهیدان یې شوي دي. لینډ ماینز هغه ماینونه وو چې په آپریشن کې دوی خښ کړي وو اووه زره پنځه سوه اته دېرش سات هزار پنځه سو اټتیس د هغې معذور چې کوم دي هغه د پښتون په خاوره موجود دي. ټوټل دماکې چې موږ سره ریپورټ او ډایرک ریکارډ پروت دی نه زره دوه سوه اووه دېرش دماکې دا غټ غټ دماکې وړې وړې نه چې په ښارونو کې شوي دي په دې خاوره باندې دوی وکړلې. په هغه کې دا دماکې په کل کې چې کله موږ راواخیستلې نه یو بازار ځنې پاتې دی نه یو ضلع ځنې پاتې ده نه یو مکتب فکر ځنې پاتې دی. دلته یو ګوند هم داسې نه و زموږ سره لیستونه پراته دي یو ګوند داسې نه و سیاسي پارټۍ چې د هغې شهیدان نه و موجود. البته تر ټولو زیات شهیدان په سیاسي ګوندونو کې د عوامي نېشنل ګوند او ډېر ور سره نږدې په مقابله کې د جمعیت علما اسلام چې موږ فکر هم نشو کولای چې هغه په دومره زیات تعداد کې د دوی هم شهدا دي په دې جنګ کې د دوی شوي وو. قبایلی مشران دلته ناست دي دلته دا قادر خان دی کورنۍ ناسته ده او نور هم زنامونه چې خلم تقریبا د شهیدانو کورنۍ دي. دلته مولانا مفتی صاحب ناست دی چې خپل ملګري یې اوس یو کال اول ورکړي دي. محترمو تقریبا دوی څورلس سایه یادوي زموږ سره خپل د قبایلي علاقایي مشرانو اوولس سوه اته دېرش مشران داسې دي چې هغونه یا سرونه پرې کړي دي په دا خېټو به وریخي وي یا دوی مړه کړي دي. او د افسوس خبره دا ده څه کم دوه سوه دماکې غوښله څه کم دوه سوه دماکې په جوماتونو کې شوي دي څه کم دوه سوه دماکې په جوماتونو کې شوي دي. یونیورسٹی سکول کالج ہاسٹل مدرسہ جماعت او امام بارگاہ ور سرا خطا کے پدے خاور دا کرسچن دا ہندو دا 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 سکھ دا دغ پہ عبادت گاہوں کے او ور سرا دا ہسٹرا سرا موجود دا ہما سرا قتل ہے شجر تو کیم چلنج کہوی دوا سوانا باند دا ماکے پہ مزارون شوی دی. او تبلیغی مراکز یا او شای نده پاتی یا او سا هم ندی ماف شوی. او دا افسوس خبره داست ده او وزل دماکه او حمل داست شوی دی چی پاغا که حال تا بیخی تر لس و کال و زیاد سلائی نو یعنی ماشمان و حال تا توتل که او وزل دماکه داست شوی دی چی پاغا که حال تا بیخی ماشمان و ستر سلائی نو موجود شپک دماکه په داسې بازارونو کې شوي دي چې هلته یوازې زنانه او سړي نه وو. هلته د دنیا په جهان کې موږ جنګونه لیدلي دي سړي سړي سره وژني دا اول ځل جنګ وو چې چا منصوبه جوړه کړې ده چې دغه کم ماشومان دلته په مدرسه یا په سکول کې دي زه چې ماشومان یې مړ کړو. دا په تاریخ کې بیا نه دي شوي دا په تاریخ کې نه دي شوي چې بیخي د ښځو دپاره یو منصوبه جوړیږي چې دلته ښځې دي دغه کام چې هغه مړې کړو. دوه سوه دیارلس زنانه یوازې په پښتون وطن کې د پولیو نوکري ته چې کومه زنانه ځي قسم په کور یې سړي نه وي پاتې دا دومره د غربت نه ځي. دوه سوه دیارلس زنانې د پولیو په ټیمونو کې وژلې شوي دي. او د دې خاورې سیاسي لیډران یې ټول داسې شهیدان کړل
داسې شهیدان کړي دي چې تر نن ورځې پرا د هغې قاتل ته څوک ګوته هم غځوي یا تش د انصاف خبره کوي هغه ته څوک نه پرېږدي. محترمو، هیڅوک یې نه دي درته معاف کړي. بیا دلته په ضلع کرم کې 4001 یعنی 41 نه باندې کسان دا په شیعه سنی جګړو کې هلته شهیدان شوي دي. زه په ایمان درته وایم هېڅ د شیعه سنی جګړه نشته دی، نور د هغې ځای ټول خلک درته موجود کوي چې هغه درته وښایي چې څوک جګړې جوړوي او څنګه یې جوړوي. محترمو، د دغې جنګونو د وجې 57,10,928 58,928 خلک چې کوم دي دا آی ډی پیز جوړ شوي دي چې په هغه کښې 2.3 میلیون یعنی 23 لکه خلک اوس یا آفیشلی یا ان آفیشلی آی ډی پیز دي. دا د هغې نه په بل وطن ژوند تېروي، د خیمې ژوند چا نه دی لیدلی. ما په ټول عمر د ذات په والا کې سنه ده کړی، خو نن د مثال په طور پورې ذات ته پیش کوم. موږ چې آی ډی پی شولو، زه نن هم د یو غریب کورنۍ انسان یم، نو موږ 8 کاله یو بل چا په خپل کور کې یوه کمره را کړې وه. زما مور پلار او ټول خوندې ورونه موږ پوره 14 کسان په یو کمره کې اوسېدلو. زه به په هاسټل کې وم چې کله به راغلم ما ته به مور ویل هم چې زویا کله به ستا تعلیم ختم کیږي چې خپل په کرایه کور واخلې، ولې چې ما ته نورې ښځې پیغور راکړي چې زموږ په کور کې اوسې. دا ټولو په پیغورونو کې ژوند کړی دی. دا د آی ډی پی ژوند څه آسان ژوند نه و، دا ډېر په مشکلاتو تېر شوی دی. ما ډېر عزتمند خلک لیدلي دي، ما ډېر قدرمند خلک لیدلي دي چې هغه په خیمو کې اوسېدل. زه د 2009 د جنوبي وزیرستان یوه واقعه درته یادوم، او کومه واقعه چې درته یادومه دا میډیا ته چیلنج دی، راځئ د هغو سره ملوم هم. هغه واقعه داسې وه، زما ورور راغی، هغه بیخي یعنی خوب نه ورتله، په ګولۍ پسې ګولۍ اچول مال شوي څه دي. ویلې وروره درته ویلی نشم چې ما نن څه لیدلي دي. ما بیا هم ستای که چې څه شوي وو. هغه ویل زه په لاره روان و، یو ماشومه مړه وه. زه دې ماشومه ته ورغلم، په دې باندې یو سړی و، څو ماشومان و، یو ښځه وه، داره بدل شوي وو. په هغه وخت کې خلک آی ډی پیز و په پیدل به راوتل. ویلې ما تپوس وکړه چې دا تاسو ته څه واقعه در پېښه ده، څه شوي دي. ویلې هغو ویل چې موږ راغلو د شپې ځای نه و، کلي ډک و ټول. دلته په دې پټي کې دا چې کوم د پیړ دپاره پوړ ورته وایي، تاسو څه ورته وایي؟ دا بوسا چې د غته ورکوي، بوسا بوساړه چې کوم دی، دغه دپاره کوټې جوړې شي. موږ د دې کلي نه تپوس وکړو چې په دې کې شپه کولی شو. هغه وویل چې شپه وکړئ، خو دلته پټي دي، په پټي کې قسم قسم یعنی دغه وړوکي حشرات وي. هغه د شپې دا مار خوړلې ده دا ماشومه، یعنی دې حد پره مجبور شول. دومره قدرمند خلک یعنی قبایلي اضلاع خلک چې په ټول تاریخ کې نن هم لاړ شه هلته سوالګر نشته دی، هغه خلک په لیڼونو کې ولاړ وو. او رښتیا د پښتون وطن قدر هغه لوړتیا داسې د خپو لاندې و، د سوټو لاندې پرته وه. هغه یې آی ډی پیس کړل، د سوات نه واخله تر وزیرستان پرا دعوه کېدله چې که تاسو آی ډی پیس شي موږ ترهاګري ختموی شو. محترمو، 10 لکه اکړه ځمکه چې کومه ده دا په قبضه کې ده، د کویټ نه واخله تر سوات پرا ټول ډیټیل ځکه نه راغله چې دلته اورونه ورکول شوي وو، کنی ټول موجود دي. دای دوی دا پکړه په 2003 نه واخله تر 2024 پرا 2,17,007 2,01,00 شناختی کارت دا د پښتنو بلاک شوي دي. هغه شناخت هم تا ته ډېر په مشکله درکوي، داسې نه درته پرېږدي. محترمو، 2 لکه نه باندې کورونه ړنګ شوي دي. پښتون سړی تر ټولو غټه بدوا دا ده چې کور د ړنګ شه، او دغې ظالم په موږ باندې هغه طرز استعمال کړه.
دوال لکن باند کورونا رنگ شیری دی یاو لاک یولا زرا دو سوا آتویش کورونا یواز دا اپر وزیرستان زانت بیل رنگ شیری دی تا زما دا جوان دا تیرا ولو خوب دا غرونو که یاو کور و یاو کور و چه زما پرده پی زما عزت زما ملما زما بچی او زما دا زنانا و صدر پک موجود و تا هر دیوالونا نڑاول دا هغه دیوالونه نړول چې زما د وطن ستر عزت او زما د وطن د یو قدرمن ژوند په تېرېدلو محترمو شپږ دېرش بازارونه وران شوي دي او په هغه کې د یولس بازارونو نن هم نام و نشان نه دی پاتې یولس بازارونه نه دي چې هغو بیا نشان نه دی پاتې شوی دلته به د جنډو لې څوک ناست وي دلته به د لوی سم څوک ناست وي یولس بازارونه داری چې بیا یې نشان نشو پاتې او په آی ډی پیس کې مې یو خبره هېره شوله اووه کالي داسې دي اووه کلي زموږ رپورټ کم دی موږ پوره رپورټ نه دی راوړی اووه کلي داسې دي چې هغه په ټول عمر واپس نشي تللی په هغې ځای باندې کیلې او مورچې جوړې شوي دي دوی بیا نشي تللی هغه ختم شوي دي بس پنځه ویشت زره ټوټل دوکانونه دا په پښتون وطن کې ړنګ شوي دي پنځه ویشت زره نه باندې په دې کې تر ټولو زیات تعداد اووه زره اووه سوه څه باندې دا د میرانشاه د بازار دی چې دلته به یو تصویر هم هغه چې اول برید پې کېږي په هغه ځای کې دی ورکوي دا د میرانشاه دا میرانشاه باندې اول اټک کېږي ته یقین ومنه فلسطین ته یقین ومنه بوسنیا چچنیا هر ملک راواخله که تر دې بتر الوي نو هلته خو جنګ و د کوپر او اسلام زما په وطن کې کوم کوپر کوم کوپر وچې دا راسره کېدل دا د میرانشاه د اول حملې اټک تی چې دلته کېدلو زما د وطن چلو خلق ترهاګر و دا خخت خو یې نه وې ترهاګرې دا ټیمونه خو نه و ترهاګر چې تا دا هم او د دیږي هر څه د ځان سره وړي شوي دي محترمو دا تقریبا یو ډیټا وه چې د هغې مونږ ثبوت لرو چې د هغې زمونږ سره ډایرکټ کاغذ پراته دي په دې دوه کاله کې چې کومه بتا اخیسته شوې ده بتا په کوم خاکه کې اخیستله شي ګوډ طالب بیټ طالب فوج ایف سی او په ډېرو ځایونو کې پولیس هم پکې ملوث دی دا چرته په وسایلو باندې چرته په ټیکو باندې چرته په بلشي باندې بتا اخلي یعنی مولوی صاحب که چاته مې پیسې ورکړلې ټیک ټاک مسلمان یم او که نغدې روپۍ پښتون نه کړې ور سور کافر دی وژني دا د کوپر او اسلام معیار نوټونه یې جوړ کړي دي په دې خاوره چې کوم د دغې کوئلې قانونو او نورو قانونو والا و دغې ادارو ته نغدې پیسې ورکړې ټیک ټاک پاکستانی دی او که نغدې پیسې نه کړې وار پاکستانیت دلته په پیسو خرڅېږي بیا هیڅ پاکستانیت په دښ نشته په هغه ورځ به شناختي کارډ بلاک وي یا خبره ته دغې دلته د حق وکې یعنی دا بلاک شناختي کارډونه که یو کیس داسې هم راغلی دی چې یو تن سنیټر دی په سینټ کې ناست دی تقریر کوي این په هغې وخت کې ده ته خبر راځي چې ستا یې شناختي کارډ هم بلاک کړ چې ته د سره دېږې ملک یې نه حافظ عبدالله صاحب حافظ عبدالله صاحب هغه وخت په سینټ کې ناست و دننه سینیټر و په سینټ کې دننه ناست و هلته لږ څه چیرې رښتیا خبره کړې وه او خبر ورته راغی چې ستا شناختي کارډ بلاک زما الحمدلله شکر الحمدلله زما خپل هم شناختي کارډ بلاک شوی دی او لا مخکې نه بلاک دی ما څپړې ما وایې ملګرو دا کام غمي ده لږ به داسې روارو محترم اولسه مونږ کار لګیا کړی دی په دې باندې کار کوو تاسو ته به اوس لږ یو څه ډیټ دلته ښایي زه به په آخر کې بیا یو څه خبرې کوم بیا زه درنه ځمه یو ډاکومنټري چې کوم ډایرکټ مونږ کورونو ته ورغلي یو تر د شروع یې کړه دغه وله ډاکومنټري دا ډایرکټ مونږ هغو خلکو ته کورونو ته ورغلي یو د هغې نه یو یو مثال د مړ یو مثال د لینډ ماینز د دماکو د هر یو یو دغه کړی دی
پښتانه د ظلم او تشدد اوږد داستان لري. په ټول ولایت کې زرګو پښتانه بې درکه دي. چا تختولي؟ څوک ملوث دي؟ جرم یې څه دی؟ د دوی کورنۍ د جوابونو په تمه کې دي. په پښتنو د پاکستان د امنیتي ځواکونو لخوا د جبري ورکېدو، بمی چاودنو او د نورو ظلمونو د نه زغملو غمونو سره مخ دی. میندې ستړې شوې، د خپلو ماشومانو د راستنېدو په انتظار دي. میندې هر وخت د خپلو عزیزانو په انتظار وي. پلار په ناامیدۍ لړزیږي، د جوابونو په لټه کې دی او د حق او انصاف غوښتنه کوي. د مونږ رایله دی پلور نوم یې عبدالرحمن دی. زه وزیرستان کې یو اف سی ای سکول کې سبق یایو. موږ چې کله په دا ریج سکول چټي وه، موږ کې د هغه د پرتلې وې اکیل دپاره، خو موږ داسې یو شی مې لکه موږ چې اکیل ته شي دي چې موږ چې اډا زره سي موږ ته پته نه ده لګېدلې. ستې میشه چې کله سپتال ته وړي، زه په وشکه روغړله مانشر خاوختل سیمو چې دا څه شوي چې خپلو لاسینه مول د لاسینه مې دوه سره لی مو غونډه زندګي مو غونډه ژوند هر شه خراب شوه. مور ورته وایي چې مو لاسینه نشته، زه په سکولو کې چې جنکۍ سبا کې آیي هغه کلینه کوم. مو دا افسوس داري چې زه دا څنګه وکړه، زه د کلي کونځی نه شه کړلی، زه دا څنګه وکړمه. مو چې کله میش چې یوړې بار مو ته پته ولګېدله، سیمو چې پیدا خمو لسینه نشته، په نشا کې راغله مو لسینه نه وي. سیمو ته افسوس ودرده چې مو لسینه نشته، خلک سکول کې دا کلین هغه کوزی نه شه کړله. مو ته دا افسوس داري چې زه لسینه مې وای، زه مو دا خپل تعلیم کړی وای، زه یوه ډاکټره جوړه شوې وای، چېرې مې خلک سره مدد هغه کړی وای. مو ته دا افسوس داري چې مو لسینه نشته، خلکو سکول کې سبق یې زه نه شه ویلی. زه اوس په خپله اداره ځنبندې خواري کوم چې داسې چې سبق مې ویلی مخ نه شو. ما نوم عطاولا وزیر دی، د جنوبي وزیرستان واړه سره تعلق لرم. دغه کومه جلکۍ چې وه دغه چې کوم لاسونه کړ شوي، دا زما خور ده. اصل کې شوي داسې و چې 28 اګست 2020 باندې دا جمعې ورځ وه، دی د سکول چوټیانې وې، نو دی په کور باندې وو. زه خپل بازار باندې مو هغې وخت کې، نو دی دلته د کور نه بار ته تللي وو د کیل دپاره. نو هلته چې کوم دا فوج زمونږ کور سره نږدې چې پوست دی، نو هلته ډېر زیات دی مینونه ایښ کړي دي د خپل حفاظت دپاره فوج. نو څو ځل اول هم مونږ دی ته وو چې کوم د واڼه غا دی کمانډینټ ته هغه ته مونږ درخواست کړی وو چې دغه شی زمونږ نه لرې کړه. په دې زمونږ زیات ځناور هم د دې شکار شول، نو دی په هغې باندې څه عمل ونه کړو. نو پانه ورځ د جمعې په ورځ باندې دی ته بیا دی تلي وو هلته د کیل دپاره، دی د لنډمایز اخیستی وو. نو بیا دی ته لنډمایز پټاو شوی وو. بیا زه بازار نه هسپتال ته ورغلم، نو دی دواړه لسونه کړ شوي وو په هغې وخت باندې. نو دوی اوس تعلیم کوي، خو تعلیم دې په څه شي باندې وکړي؟ دواړه لاسونه یې کټ شوي دي، نو هغې دپاره دوی په څه شي باندې تعلیم وکړي؟ د تعلیم د حاصلولو دپاره خو لاسونه هم په کار وي. دا موږ ورته وویل چې یو ټکی ولیکه، یو جمله په دا خپل لاسونه. دوی ویل چې مزه لیکل کولی شم، هغه جمله دې لیکي. نو دوی دواړه لاسونه نشته، نو موږ خواست دا کوو چې دې ته لاسونه ولګي. داسې لاسونه نه چې صرف دلته یو ځل وراچول وي، هغه داسې دی چې هغه نشته، مطلب کار نه پې نه کار نه پې کېږي، نو هغې څه فایده هم نشته. نو داسې لاسونه دې ته ولګي هغه چې دو مکمل تعلیم اخیر ځل پوره تعلیم به وکړي. دې خواهش هم دا دی چې زه ډاکټره جوړه شم، د خپل وطن د خلکو سره مدد وکړم، د خپلو خلکو علاجونه وکړم. زما لیور دی، بخمنیر نومې دی، د قرآن قاری دی، او په کور کې به مونږ دغه کولو جامې ګنډلې، او دوه میاشتو له به مزدورۍ له تللو پېنډۍ ته، هغه به دوه میاشتو کې قجوره خرڅوله، بیا به راغلې چې رابلې. نو دوه میاشتې بیا ټول عمر له بیا په کور کې ناست وو. داسې ظالم پیلو دا شلو چې دا یې بچې دي، دا ماشومان دي، او دا یې ښځه ده، څلور مونږ نورې درې کونډې نورې، او دا یو هم دا لیور دی. په دې څلورو کې مونږ ټولې ځانله ځانله، خو په دې یوه لیور مونږ دونه ډاډه وو. مونږ وویل چې دا ټول ژوندي دي، دونه ظالم دی او دونه کافر دی چې پړکې به دا خور مور نه لري، دا به خپل الوا نه لري، دا دونه ظالم دی. زمونږ سره خو دونه ظلم او کفر روان دی چې په هیو ځای کې هم دونه ځای حل نشته. لکه زمونږ دا څو اووه کسان دا بند کړي دي، تو ګوره دونه ظلم زمونږ سره روان دی. د دې ټول دا بچی ایرانه کپ پکه ناست دي. یا د خدای او ظالمانو، مونځ به نه کوئ، اودس به نه کوئ، کلمه به نه وایئ، سړی هم راباندې پرېښی ده چې دا یو په من کې وتو نه نوتو. هغه هم دونه ظالم و چې هغه هم نانه ونیولو چېرته هم کړلو، ته څه پته ونه لګېدله ده. خو دونه خبر راته رالې
چې بس خبر شوې چې تاسو کسې چات کړی دی او رو پرول په غاړه د غریړې پاتې شوې ده او بس په هغه کې زمنګ نه څوک د منډې وو نم بیرته هیڅوک هم زمنګ د منډې درامنډې نه وو هیڅ پاتیا نه ده لګېدلې لا د ننه ساعته پورې هیڅ پته نشتې دي خو موږ له دونه کس راشي هسې راته اول ووی وایي دا به نن راشي او سبا به راشي چې موږ ښه په تمه شو هغه بیرته غیب شي نه یې پته نه یې پوه شوې لا د اوسه پو وایي زمونږ د بچو نه ست رحمت شي او زمونږ په دې بچو او زمونږ په دې ماشومانو دي شي ځکه چې دا بار ته لاړ شي او پردي مور او پلار ویني او پلارونه ویني نو چې راشي نو په کور کې هغه یا غریبه یا ښه یا نوړی یا مړه یا څه هغې ته هم بیړونه نه کېږي وایي د پلار کې پلار و دا یې راوړه او دا یې راوړه او وایي مور یې وایي زمونږ هېڅ هم نشتې دی هغه ته راشي اوس وهغې خلکو په ماشومانو سبقونه او دی شړ لوی شو تمام خو شته شکر الحمدلله تمام شته موږ چې خدای بیې راولي الحمدلله موږ د ژوندو په لارې تللي دي ځکه چې درېو ته خو م تمه نشتې دي او دېو ژوندو ته هم ټولو ته تمه ده دا اوه کسان به خدای راولي موږ اته کال یې وشو اته کال او نهم کال به یې شروع شي جی د مو نوم مسعدین دیوانا دی د سویلي وزیرستان نیز نری زمچن کلي اوسېدین کا یم تکیمه وکیه چې د میز جوړه شوه دغه واقعیا د ستمبر په لسمه نیټه د مسخوتن په وخت جوړه شوې ده دغه ټوله د مو فیملی د مو کورنۍ وه چې هغه د مزدیرې د پوره انګور اډه ژبه غره ته تللې وه بیا درې څلور شپې نه بعد د پاکستان آرمی د پاکستان افواج په دې باندې فایرنګ شروع کړه د لمشوم نه ورسته په وطنی مه بجې باندې چې په هغه کې ماټر هټ هټ ماټر تو پیرتلې او صرف د دای ځای په نقشه کړای وو د دای په خیمه باندې د ماټر ګولای ورې دی دولته نه څر ډس په شوای دی او نه په دغه ځی کې څه طالب القاعده موجودیت لره خو بس د غدمیش خیمه د غدمیش مزدیرون چې دی د چلغوزه د دیاړې د پوره ولته تللې وي او اغه مزدیرا خپل حلول رزق ګټو په دا کې د میژو تک سن زخمیون شول او دوا شهیدون شول دا د میشکور نه یو د میسر ډیر ظلم جوتای و شو په دا کې واز نه ناوه په دا او تک سن کې خطا کې چې د میژ د زنانا احترام نه و شو او د انټری په وخت کې دغه آرمی دغه فوجونه دوی ته ویلي وی چې کله حالات خرو پیږي بیا تاسو یورینا بلاوي او بجلی رو کوي ا دای اغه باوجود بیا هم فیرینګ په شری کړای وو او د پوسا پر ډرون کیمرا وی لوډا وا پاکستان یو ملک ته د 1113 د ډرون کیمرا کې اغه د مشمونه او د زنانا وزر ته ورتا اغه وایس دیتا پته لګیدل چې دا خو یو خیمادو یو کلی دی خو دغه باوجود بیا هم مټر ګولای او د دې فیرینګ جاری وو خو بس دغه ظلم د میسر او ش د میډیرا غریبا فیملی کورنۍ دو او وست میجا د کلی داسې ماحول دی چې کوم د شهیدان وشول د دغه کمای مشته ډیر زیات مخصوصي جی هیڅ حد نشتا یاره ز چې په عادت لګیا شمه بالکل زړه مې روډه کیږي هغه خبره بیا زنه شکولای نوم عامر خان دی چې کوم په جبه کې د مو په بچون په خاندان باندې مملا وشول دا اکنن خبره د 28 ماټرې د مو په خیمه باندې وشتل او د پوسټر ډوند په ګرځیدله دا د مو بچون خندان ته تلای و دا د حکومت په انټری سره تللی وي اسرائیل دا ډېر ماټر خو په ها فلسطین نه ولیل کا په موچه ولاګېدل بے ګنا بے تکلیف ټول مو سره خو دا وشتل د پاکستان آرمی ته پیل دا چې دا ظلم د می سره په حالاتی نه کوم بل روز بل داسې په بلو لاګي د می سره به انتانی ظلم وشه می پوس ریټه تللی وي ا پوسا چرغله لیمز دیګار او کور کا نو سوی ماړی نه واخړلې همیش برید وشه غټه واسلا شری شو زب خپل پسار ولاګې ده دوه متر ځامن شهیدون شو او وکا سون ولاګې ده لې څوک دولتی شر څوک یېلې همیشه پوسا بنګنا شر ده لا همیشه چګاول تا نه پر شو زمانوم ډاکټر ظهور عالم دی او زه د شهود عالم شهید آرمی پبلک سکول 16 دسمبر 2014 والد صاحب دا خو دا سوال دی چې په دغه
په دې بدبخت عمل کې چې څنګه دې ما سکول ته بوتله او زه خپلې ډیوټۍ کلینیک ته لاړم نو نیمه ګنټه بعد ما پسې خبر راغې 10:37 باندې چې دغسې په ټي وی باندې یو سکرین باندې یو پټه وچلی ده چې دغسې واقع ده دغه و زما د زوی خبر په جون کې هیڅ قسمه بدلون نه دی راغلی دا 9 کاله 9 میاشتې او نن شپږمه ورځ ده او یولس بجې دي هغه اولنۍ ورځ او دا آخرنۍ ورځ تر نن زه ناست یم په دې خپل حجره کې د شهود عالم شهید په حجره کې دې کې ماته هیڅ فرق نه محسوسیږي چې دا 10 کال را روان دی اولنۍ ورځ او نننۍ ورځ سیم ټو سیم فار آل مای فیملیز د هغې قصور معلوم دي د هغې دپاره کمیشن جوړ شوی دی په کمیشن کې د هغه قاتلان هم چې کوم دنو نامزد دي د هغه سهولتکاران هم نامزد دي خو نن زه په دې شهود عالم په بهاف باندې دا وینا کوم چې زه هغه مطالبه نه کوم د ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن هغه مطالبه به زه په 11 اکتوبر باندې د لوی خیبر په سیمه کې چې د پښتنو قامی عدالت کم لګي نو دغه ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن مطالبه به د دې خپلو بچو د ای پی ایس د سانحه او د دې خپلو نورو ټولو د پښتنو د 80,000 شهیدانو مطالبه به د ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن په شکل کې دا عدالت نه زه کوم چې په 11 اکتوبر باندې د لوی خیبر په سیمه باندې کې منعقد کیږي او انشاءالله دا ټوله دنیا به ورته راځي شهیدان په زور ځکه چې دا مونږه دا بچی د داسې قربانو دپاره نه دي پیدا کړي هغه چې چاله قربانۍ په کار دي د هغې خو مونږه یو زوی مو نه لیده چې یې په بارډر باندې مړ شو یا چېته په بل څه باندې د هغې دا زامنان مړه شو هغې ته خو دې وایي شهیدان خو دا خو ما د سبق دپاره لېږلی و نو سبق دپاره خو دې ما سبق کې خو شهادت نشته دا په زور باندې د انټرنیشنل ګیم باندې د دې ریاست چې کومې خپلې هغه بین الاقوامي په دې سیمه کې د اور بلولو د اپریشنونو لکه ضرب عضب چې پې جوړ شو د هغې دپاره زمونږ دا بچی قربان کړل دا زمونږ د بچو دا وینې چې توی شوې د دې ټولو پښتنو د سیمې دا د ریاست د خپل کولیټرل ډیمیج چې ورته دی وایي خپلې فایدې او فایدې چې ورته کوم وایي نو زما خو زوی لاړو زما زوی ته څه میلو شو ما ته زما د قوم ته څه میلو شو او د هغې ته پکې جزیرې میلو شوې هغې ته پکې بدماشۍ میلو شوې هغې ته پکې د ټول ملک د سرو سپینو مالکان شو هغوی زما خو کور روان ویجاړ شو دا د 11 کور کمانډر هدایت الرحمن د دو شهیدانو مور ته دا ویلی دي چې څو شو چې دوه بچی د سنبال شهیدان شو نور به پیدا کړي نو دا بچی پیدا کول دومره اسان دي زه دغه هدایت الرحمن ته دا وایم چې ستا ښځه دې یو دوه بچی نور پیدا کړي نو زه به بیا تاته ووایم چې بچی راوړل څنګه دي هیڅ هم تنه نه یو مطمئن نه د دې ریاست نه مطمئن یم نه د ایبایو وال نه مطمئن یم نه د دې یوې ادارې نه زه نه یم مطمئن که زه مطمئن وینم تر اوسه پورې به زمونږ د بچو یا د پښتنو قام ته به دي ته به انصاف میلو شو زما نامه ګلجنان ده پولیس نه سب انسپکټر ریټایرډ یم 39 کاله مې زیاته نوکري پکې کړې وه مختلفو ذمه دارو پوسټو پاته یې ایس آی لیگل انکوائری افسر ای جی او د والد صاحب نام مې دا فیض الله خان مستقل سکونتی دا باخیل کلی محله اسماعیل خیل ما درې بچی د ملت د خپل خاورې او د خپل قوم د عزت د پاره قربان تل شهیدان تل دا بچی د ما دوا حوالدار حافظ صفی الله چې دا عدالت په 7/9/2024 د دو صفاکانو دهشتګردو په تالاش کې یا دو سرګرمیو معلوموانی پاره د خپل بیټک نه روان شو مسره خپل رور نبی الدوله امشي فزیکس هغه په سره روان شو چې رور ته وته ورسېدل د لکې طرف نه
cu motor cycle dva kasan sawar paral moluna waliwo dva sara musalba klashn kofo chadar che poto no da office safiula police hawaldar da awaz pakda da che sokyo aga brixli di da ora gala da chara da malumat ko che da chuk ti cum kisum ka kasan di che sahi tashkhis ho iga ne putna kris sa se chuk yo cum taraf ta zo iga hotel di che khpul yo po de khpul la ga che iga zalimano da sikh hit ka tole gole po da mukh ola gidle موکه شهید سو چورور شهید سو نبی شافی صفی اللہ نبی دولا دا برداشت نکرا اور ترپ اکڑا ایک لا سروا چاو چیار از دا تھڑی کنٹرول کا آگا ہیٹ کو ڈائریکٹ آگا اولا گی در شدید زخمی سو اسپتال تی وقت آگا اسپتال چی شهید سو اوز دا حافی صفی اللہ نا ویا کور والا پاتا سلا بیوا دوی بچی دی وای بچای دا نبی دولا بد ایک دس نئے وعدہ پروگرام ہو نئی نویلی چ دلہن جوڑے دلا اوری اورسیلی با سے تیار ہو دا شہید سو اگه مام گوره دو کرواله و رسیلی باس اغوستن ور نصیب نسله ده اده جان سرا طول ارمانونا کبر چه جان سرا دفن کرل دینمی مخشی یو بچای 2013 چه شهید سو اگه کرواله پاسله بی وصله دوی یتیم بچی پات اصلی اردو یو شعر دا چه غم کی جاگیر وراثت میں ملی ہے مجھ کو اور اسی جاگیر میں رہتا ہوں نوابو کی طرح دیالا پاک اٹھالا فیصلہ وا ما دیے چی تنو سلوے لائے خوبیو افسوس ارمان پا دے رہا جی چیو ملک تا یو ریاست تا اداری دی فوج دا پولیس دا دا ما بچیان شہیدان سلو دا سی نور شہیدان سلو شہیدی جیر وقت پر وجہ دا تور سر دنانا کنڈی جی تور ساری کی جی بچی یتیمان کی جی اچھا عدالات دی تقی سلسلے نستا انے روکا کوان استا نور خمیں زندگی دا د زندگی وسلسله د دلا نظام دا به تیرې وي کله به ښه حالات راځي کله به ښه حالات راځي دا نشی به فرار د زندگی ساده مرګ دی زندگی د مرګ امانت ته هر څوک پیا وته ولګي خو چې داسې یاداشت راسي لا داسې یار دوست مې فلته راسي نو بغیر بیا غنا مې په اوښکو په مخ را روان شي او ورې تر خو پورې ورسېږي دا حال مې کوروالو د کوروالو مې دم دی ده آ غریبې باندې دورې راځي غټې دورې پر راځي وقتاً فوقتاً لس منټه وځي شل منټه وځي بیا بیا وښیي بیا بیا وښیي ما دا حالات دي چې دماغ مې دی طرف دلی چې لمونځ کوم ما نه لفظ لفظ ویرېږي دا حالات ما باندې راغلل د نن نه دیارلس کاله مخکې همدا کوم ځای کې چې ناست یو دې سره خوشا کې د فضل الرحمن په قافله باندې یو برج شو چې په هغه برج کې زما د علاقې ګڼ شمېر مشران کشران ځوانان او پکې یوه خورکۍ بیبي هم شهیده شوې وه زما تره زوی د هغه سیر حسین نوم او هغه دلته چې کوم زموږ سره خوا کې سکول دی د هغې پرنسپل و د سکول د چوټۍ ټایم و خو هغه دا فیصله وکړه چې یاره کله د جلوس تیر شي د فضل الرحمن زه به د هغې نه بعد چوټي وکړم او په دې انتظار ولاړو چې کله دا جلوس ختم شي چې زه بیا خپل چوکیدار ته اطلاع وکم
او په دغه دوران کې برید شو. د برید حالات خداو چې زما کور ته په فوټونو فاصله کې دی، زما په کور کې دن نوم شیشه ماته وی، او داغې نه بعد د ټولو نه غټ نقصان دا وشو چې کله زمونږ د کورونو نه زنانه راووتې، نو داغې وخت چې کم سیکیورټي والو داغوی ناپوهتیا او یا داغوی په غم کې ډوبېدل یا د وار خطا کېدو سره هغوی دلته په خلکو ډزې هم شروع کړې. د ډزو له کبله هم څه کسان زخمیان شوي وو، خو هغه خو بیا یقیني نه شو چې یا دا د ډزو نه شو یا د برید د وجې شوو. دلته په دغه برید کې خوشا تقریبا اتیش یا یو کم دیرش کسان دا شهیدان شوي وو او څه 500 پورې کسان دې کې جوبل شوي وو. زما د ترزوی ساحر حسین داغه دلته ایم دا او داغه دلته میشن دا او چې زه د خپل علاقې ته ماشومانو ته په کم خرچ باندې په ښه اداره کې سکول کې ماشومانو ته سبق ورکم، تعلیم ورکم. خو موږ په داسې ځای کې اوسېږو چې دلته زموږ حفاظت ډیر زیات مشکل دی. په دې کې د کم کسان د ماشومانو د بوتلو د پاره چمچې والو هغه پکې شهیدان دي، دکانداران پکې شهیدانو، او دې علاقې پکې ټول کسانو. صرف دوه کسان پکې داسې وو، یوه ښځه یو خاوند چې هغه د نسته وو په لار تیرېده او هغه هم پکې شهیدان شي وو. په دغه برید کې چې کم د دغه سیکیورټي انچارج وو هغه سچو صاحب چې کم وو هغه هم پکې شهید شوی وو. دغه موبایل ته خواته شوی وو دغه دماکا، نو سر چې کمو هغه شاته د مسجد شاته بیا ملو شوی وو. فضل الرحمان صاحب قافله د جمعیت علم اسلام چې د 400 کم کارکنانو هغه د موټروی نه ریسیو کړه، پورته پاک استقبال یې وشو. خو له بده مرغه برید د سکول خواته وشو، او کمه دماکه چې وه دومره زورداره وه چې په فوټونو لرې، په میټرو لرې، په غزونو لرې، په کورونو کې شیشې ماتې شوې دي، د میټرو لرې د دوکانونو شیشې ماتې شوې دي، د دوکانونو په شټرو کې د هغې د دماکې چې کومې چرې وې هغې سره سوري دي، او ډېر ځایونه داسې دي چې هغوی هغه شټرې نه دي بدلې کړې، هغه سوري پکې لا تحال شته. او کم بورډ چې موږ سکول لپاره لګولی دی چې دا د سکول نوم پرې لیکلی شوی و، نو په هغې کې هم لا تحال تر اوسه پورې سوري شته دی. دغه روډ یې بالکل ښکته کړی و، نو مطلب دا چې د پښتون بچې دوی په دې زوري چې ماشوم زمان ځوان کل د تعلیم نه دوی ویری، خو داسې هیڅکله نشي کېدی. خو بدقسمتي مو دغه ده چې کلم برید کیږي، کلم زور نه ورکوي، نو ځوان کل ټارګټ کوي او پښتون ټارګټ کوي. زما د دوی خالد نوم او 15 کال وشو چې اوچت کړی دی او ورک دی، زویم پتامه دی، زمونږ هم چې کوم دی نو دړه نه نه وځي، ښځې هم چې کوم دی نو روزانه چغې او سوری دي او جاړي دي. مازیګر ټایم و د چرګان چوک ته ویل ځم، نو ما ویل چې لکه وخت ناوخت دی، دا وخت تلوم نه دی، خو بهر حال بس هغه چې لاړو نو واپس رانغو. همدې ادارو اوچت کړی دی، بل څه په دې وخت کې خو هغه ځان مزدوري کوله، د ټاټکي مزدوري به کوله، په دې کې خو نه هغه جهاد له تللی دی، نه چرته کابل ته تللی دی، نه چرته ادارو سره څه خبر راغلی ده. د هغه واده مو له کړی وو، یو بچی دی صرف، اوس هغه تقریبا 15 کاله عمر یې دا ماشوم، او اوس موږ دا مطالبه کوو چې پاکستان دا ادارې چې څومره دي دا موږ سره انصاف وشي. کوم ظلم چې موږ سره کېږي دا بس دی، او نور موږ چې کوم دی نو په دې خاوره باندې زموږ نیکونو قربانیانې ورکړي دي، موږ هم پرې قرباني ورکوو، دا زموږ خاوره ده. پلار چې په کور کې نه وي، هم د ماشوم مثال د یتیمي، او بس نور موږ څه وایو، موږ د پاکستان ادارو ته دا وایو چې موږ سره د انصاف وشي. او که دا د دې باوجود هم څه جرمداري نو عدالتونه شته دي، هغې ته دې پیش کړي. یوازې دا نه شه، نور هم ډېر زیات په زرګونو باندې ورک دي، دا خو نه قانون دی او نه انصاف دی. د یو پرنده نه شي بچی ورک شي، نو هغه پسې څو ورځې چغې وهي. انسان خو انسان دی، چې مړ شي د هغې خو یو څو ورځې هغه زړه بیا ټکور شي، نو د دې خو نه د خبر پته لګي او نه د دغه نو د دې غم سیوایي. دا د پاکستان ادارې چې کوم دي، ISI، دا د هغوی نه خالي نه دي، د هغوی وشت صحیح او نور کسان هم ډېر وشت کړي دي. حکومت ته موږ دا مطالبه لرو چې دا قصرواري او څه ثبوت وي، نو عدالت ته دې پیش کړي، عدالتونه دي
هغه های کورټ دی سپریم کورټ ته غټ عدالتونه دي مطلب دا چې داسې په تیاره کې ساتل خو دا بالکل ناجایز ده زمانه محمد بلال نوم دی سیګرام یم د په 21 مارچ 2011 باندې کراچی کې په ریګولر کوچ کې کنډکټرو د ګاډی نه او کراچی کې کوچ کړه سورا بوټ کې د تقریبا د 17 سال په عمر کې دی نیو شه دی د دماما او هغه ته کال چا کړی و او بیا هغه موږ ته ټلیفون کوي چې دسې دسې قصه شوې ده د موږ ته ټلیفون کړلی د دلته د دې سواد کې او د یو ځای نه د بل ځای نه آخري ټلیفون یې د شانګواټه نه کړلی او دا آواز یې کو چې تاسو کوشش وکړئ زما د ازادي دو دا تیر دیارلس څوارلس روزې تیرې شوې زموږ کره لکه ماښام روژه نه نه مات شوې هغه کم ګل کم روټۍ کم دغه چې شوی دی هغه دغه ذهن پټ شوی دي هغه قهر مند دی یا چا په اوبو روژه ماته کړلی یا نه مور یې نه جوړه ده دا اتم کال کې د چا پرته ده په 2020 کې هغې ته په 2017 کې ورته یوه ټیک شی او بل ورته په 20 کې وشو بل دوه ټیک ورته ډبل په دې 23 کې شوي دي هغه په داسې حالات پرته ده هغه زه تاسو ته خیم چې لکه تاسو وینئ او چې دا په دې نمونه حالات پلار زمونږ په دې ارمان باندې لکه پات شوی دی مور زمونږ په داسې حالات شوی دی چې هغه د کې نه پاسه نه وتلله دا دوه لکه داسې صورتحال چې هغه مونږ لکه د برداشت نه دي هر در مې لټولی یو در مې نه دی پرېښودلی چا ته وینا کوم وایي صبر وکړه څوک وایي هفته صبر وکړه څوک وایي میاشت صبر وکړه او څوک څه وایي څوک څه وایي دا کاغذات ته څه وګورئ جی ایچ کیو ته په دې کې کاغذات تللي چیپر مسټاف ته او په د کرنل د میجر پورې او وزیر اعلی او دکه په قسمونو اسلام آباد ته څو پیرې تلم پیښور ته تلم یاره زه یم چې بس په هر صورت چې دی خو چې زما دوی ماته میلو شي یا مړ یا ژوندی خو چې میلو شي ماته دې ځای وښایي زه خو به دا سود کوم که نه زما ټول کور ټول خاصنه تاسو به لکه په فریاد دی په چغو دی په تکلیف دی لکه داسې ټایم نشته چې هغه د یاد نه لکه بهر شي زما نوم فیاض ظفر دی او زه ځایي خبریال یم سواد کې خو اسی سلوړ ډیر زنمرګي بریدونه چې دي او په څومره نور چدونه شپې دي وایي کې ټوله غټه او افسوسناک واقع چې دی هغه منګور خار په یو با سکول کې چې د ایوب سکول چې کوم پلی ګراوند په دې کې د لکه خلک خپل جنازي کې جاوید اقبال شهید ډی سپی چې هغه په کار کې شهید کړو او د منګان باغو نو پا دغه ورځ باندې چې هغه راوړی شو او دغه مسعودن جنازه وه نو په هغه کې یو زنمرګي برید شو چې په کې لږ تر لږه شپږ 50 کسان به په هغه بخپل مړه وو او دوه هویا په کې زخمیان وو په دغه جنازه کې د دغه شهید ډی سپی چې جنازه وه دغه زوی په کې هم مړ شوی وو او نور هم بینګور ډېر خواږه خواږه ځوانان نازیمان دا په جملو چونکه دا جاوید اقبال تعلق مکان بخصر او په دې کې زیات خلک د مکان بو نو په اور باندې چې کله دا شهیدان او ځوان وای هغه پولیس یو بټون دی خاکو او دا نو کسان چې وو هغه سار لکر فیو فکر او ځین شو او مکان بخښل بس حلو ځکه چې بهر کور ملې شو نو لاسنیوی هم نه جنازوم پتن لګیدا شپږ 50 کسان په یو ورځ باندې مړ شو په یو نیم جنازي بیا مکان باغ زیاتو کسانو ادیر چې دا غږ د میوزیم سره وخوا تا نو هلته حقولو خو بیا پته فن لګی دا چې دا قبرونه چا دي کرف هو نو هلته بیا د شو چې زپرل ناز صاحب زمونږ یو خوږ شاعر دی سواد نو خلک راټول کو په کرف هو کې هغه کسانو لوی قبرونه وکړل او بیا د هغې په خزو باندې نون ولیکل چې دا پلان خبر دی نو دا هغې نه پته ولګېږي چې څوک کم لږ حق کړی شوی دی بیا هغه کورونو کې کم نه سو زمونږ پیل سیسټم وي محل کې ټلي درې ورځې هغو ډوډۍ ورکوي خو مکان به داسې محله اوس چې هغې په هر کور کې غم شي
نو اخول روڑے چار کول بیا الخدمت فاونڈیشن ما نه مين سر سر قائم به نا قرم کوو به ټول کورنو چې غم شو نو ما سفخین ما هم به اوردا یو د دګوریه غوخله کړه او لاسنیو دا غوښته شو چې په پیغمبر کې درې جو او ترې دی په دیمنه جو نو کې خلق ناسو او لاسنیو کولې خدای په تاسو په ګین لګی دی چې چل لاسنیو دا ولې ډیر افسوس نه کوو چې پر شو او نو په صد کې په 2000 شپه وا اته نه کې یو کم تر شوی دی او د کومې ځای نه مړ نه شي دا کوم جنازې نه وتی پای څو زخمی نه اوس په دنیا کې ځان دی چا پنځه چل لاسنیو دا او مزور او پښتنو او مشرانو زه اوس آخری خبره تر ازم بیا په دینه بعد په وسایلو باندې هم خبره کیږي تاسو ته یوازې معلومات درکوي بیا به د هرې ضلع او د هرې پاتې مشران خبرې وکړي تر سبا پورې دلته یو موږ او تاسو ځو بنا چې یو نتیجه ته انتهایي هیلې راوړې دي خلکو د زرګونو بلکې د لکونو شهیدانو مندې پلارونه په هیلې ناست دي محترمو دا هر شی وشول نتیجه یې څه وه د اپریشنونو نتیجې موږ ته دا راورسېدلې او جرنلانو دا زه چې څه وایم دا ټول په ثبوت دي جرنلانو جرنل کیانی چې د یو وخت ارمی چیف وه هغه په آسټرالیا کې ځان ته پوره جزیره اخیستې ده په دنیا یې جنت ورته جوړ کړ او زما د بچو کورونه یې دوزخ جوړ کړل د دغې په دې کې دننه بل چې کوم وه راحیل شریف هغې په عربو کې ځان ته د دنیا محالات ودرول او یو چې بیخي نام د اخیستلو نه دی جرنل مشرف په نامه چې یادېدلو خدای داسې سزا ورکړه چې ما په تاریخ کې دومره ذلیله سزا نه وه لیدلې درې کاله په کټ کې پروت و سا نه ځینې ختله په ده نه په تکلیف کې پروت و سوالونه یې کول چې دیږي سا ووځي دی نور مړ شي هغه مړېدلو نه د کټ نه نشو چګېدلی خو خدای پاک دوی هم نشانه عبرت جوړ کړل هغه ځان ته لوی لوی محلات ودرول او آخري جرنل یې چې وه جرنل باجوا دولس اربا ډالر یې د پاکستان د مطبوعات مطابق د ځان سره وړي دي او په بدل کې ما ته یتیمان پاتې شول په بدل کې ما ته کونډې پاتې شولې ما ته داسې کورونه دیږي کام ته پاتې شول چې په کورې سړي نه دي پاتې شوي محترمو په دې خاوره باندې جنګلا ختم نه دی اوس نوی انګازې شروع دي په غرونو کې دی او په سمو کې دی د چین د امریکې جنګ په دې خاوره راغلی دی ته به یو ځل بیا د آی ډی پی سره مخ کېږې ته به یو ځل بیا د دغو واقعیاتو سره مخ کېږې مرګ به دې هم وي ذلیل به هم وي ټیټ سترګی به هم وي خو په مقابله کې یو انتخاب موږ ته شته دی که مو غیرت وکړه او داسې په اتفاق لکه دلته چې د ټولو ګوندونو او د ټولو فکر خلک په یو ځای سره ناست دي که داسې ورته په اتفاق وي ولا نه دې وژلی شي نه دې ذلیل کولی شي او نه دې وړلی شي نو د دغې په خاطر باندې دا جرګه را جوړه ده دا اوس زما تقریر نه و دا یوازې معلومات وي زه به په خپل وار باندې د نورو تنظیمونو چې خبره وي زموږ تنظیم به خپل موقف هلته کېږي په دې نه پس یوازې د وسایلو معلومات په هغه ډېر ټیم نه لګېږي هغه به زر پیښ شي په هغه نه پس به بیا ترتیب دا وي چونکې ډاکومنټري زموږ پوره نه شوله نو د هغې په بنیاد باندې د هرې پارټۍ مشر او د هرې ضلع مشر هغه به یو ځل خبره کوي خو څوک به ځي نه بیا به د هرې پارټۍ یعنې دلته سیاسي ګوندونه چې راغلي دي هغه بیل بیل موږ کیمپونه ورته سیټ کړي دي د هرې پارټۍ خپل دی داسې د هرې ضلع خپل دی په هغه کې به کینی په دې مسایلو به یو لیکلی جواب راوړي چې دا یې حل دی موږ تقریبا دلته شل کم و بیش پارټۍ او تنظیمونه موجود دي او شپېته کم و بیش ضلع موجودې دي دغه نه چې یو تن د دوی د ایجنډې په خوښه ایجنډا به دوی لیکي دا سره خوښ کړي دا د سره کینی خپل خپل حل څوک یې څنګه ویني کوم کوم مسایل دي هغه به مخ ته سره کېږي چې کومو شیانو اشتراکیت ته مشترک دي په هغه به اتفاق وکړي بیا به په شریکه نه به زه مخکې ځم نه به بل مخکې ځي نه به زه وروسته ځم نه بل
دا به ټول بیا په شریکه باندې لایح عمل هغه اتیا کسان دی جوړ کړي موږ ته هغه قابل قبول دی چې څه همغه وویل خو چې یو مرکزیت داسې موجود وي سیاست به د هر چا خپل وي قومي او قبیلوي خبره به د هر چا خپل وي خو هغه څه چې هغه زموږ د ټولو شریک دي په هغه به زموږ د شریک د ټول کام د ټولو پارټو او د ټولو زلو د قبایلي مشرانو یو سټینډ وي ټول به سره پرې ولاړ وو د دیږې دپاره به خیر دی یوه ورځ مو نن تېره کړه پرون مو تېره کړه یوه سبا ده دا درې ورځې تکلیف به تېر کړو پر ځای د دې چې بیا شپې ورځې ژاړو د خپلو ملګرو په جنازو باندې ته یقین وکړه د یو سیاسي لیډر دپاره تقریر ډېر آسان شی وي خو چې د خپل ملګري د کټ سره ودرېږي ته هیڅ نه درنه جوړېږي ولې ځان تر ټولو بېغیرته انسان ته ښکاري چې بېغیرته خو په دې یم چې زما نه مړی شوی دی او په زورو په ظلم یاره نه کړی دی تاسې د هر قبایلي مشر تاسې د هر سماجي مشر تاسې د هر د پیشې مشر او د هر سیاسي ګوند مشر چې کوم دی دا په درې باندې خفه کېږي په خپل ورکر باندې راشه چې د هر ګوند د هر ضلع دی زه ورسره اتفاق کوم هغه هم ورسره اتفاق کړي د ټولو ګوندونو په مخ کې یوه خبره کومه د ټولو قبایلي مشرانو کیدای شي د ډېرو ملکانو دا ګیله وي چې د پی ټی ایم ملګرو موږ ته پیغور یا بد رد ویلي دي یا د ډېرو سیاسي ګوندونو وي زه د ټولو په مخ کې ستاسو نه بخښنه غواړم په هر څه که زما له اړخه زما د ورکر له اړخه ما خپل چیرې نه دي ویلي خو که زما ورکر ویلي دي او که په دوی کې چا ویلي وي زموږ له اړخه معاف دي یو بل ته به په تېر معافي وکړو راتلونکی به سره ښکلی کړو یو مو وطن دی یو مو مذهب دی یو مو ژبه ده یو مو حالات دي دغه علاج هم په یو ځای کېږي دلته ټیک ته په پارلیمنټ کې به د یو بل اختلاف وي سره په اسمبلو کې به وي په سیاسي نقطه نظر به وي قبایلي به وي خو البته هغه څه چې د ټول کام شریک دي په هغه کې به اختلاف نه سره کوو په دې دپاره دا جرګه ده زه هیله لرم چې انشاءالله خلک به دا یوه دوه ورځې تکلیف راسره کوي اوس یوازې د وسایلو خبره کېږي بیا په نمبر نمبر باندې خپل نامونه دلته ورکوي چې زموږ له اړخه زموږ د ګوند له اړخه به دا سړی تقریر کوي چې موږ دا ټول خبرې د دوی وار وو دوی هم معلومات لري په هر څه معلومات لري دوی به هم خبره کېږدي موږ به ټول دلته هم ولیکو بیا به په کیمپونو کې هم هغه سره شریکه وو ډېره مننه زه بیا هم وایم چې په دې پنډال کې ځوانان به کوشش نه کوي زه تر اخره تره وینم چې مشران ناست دي خو بیا هم چې ځوانان وي دا د ځوانانو پنډال نه دی دا د مشرانو دی مننه کوم خدای مو آباد لره خو کام ډېر لوی په هیله دی په هغه به بیا خبره کړم